السلام علیکم انجینر صاحبانو، خدای تعالی دې وکړي روغ جوړ اوسئ او د صحت ضامن په تن وي. تیر لیکچر په دوام سره یو ځل بیا ښه راغلاست. خدای تعالی دې وکړي چې تیر لیکچر مو خوښ شوی اوسي او یو څه مو ترې زده کړي وي. راځو نن ورځ تیر لیکچر البته موږ سټارټ اخیستی و په سټیل اند لوډینګ کالکولیشن اون simply supported beam or one way slab. ما درته ویلي وو په هغه لیکچر کې چې سټیل کالکولیشن او لوډینګ دا سیم ټو سیم ده، د ون وی سلب او د سمپلی سپورټډ بیم. نو نن ورځ راځو موږ او تاسو بحث په څه باندې کوو. په لوډینګ بحث کوو موږ او تاسو ځکه په اول لیکچر کې ویلې، په لیکچر 1 کې نن انشاءالله تعالی راځو موږ او تاسو سټیل کالکولیشن به وي. لیکچر 2 کې به موږ او تاسو سټیل کالکولیشن کوو په ون وی سلب باندې. ما دغه سټارټ دغه رقم را شروع کړی ده ځکه موږ او تاسو باندې چې په فرست سټپ کې هر کله چې موږ او تاسو غواړو چې یو سټرکچر ډیزاین کوو، سټرکچر ډیزاین نو هر کله چې موږ او تاسو یو سټرکچر غواړو چې ډیزاین کوو نو موږ او تاسو له بره نه شروع کوو. یعنې باید اول موږ او تاسو شی وکړو لوډینګ په سټرکچر باندې دا لوډینګ خو اول محاسبه کړو. صحیح ده؟ لوډینګ کالکولیشن ده. صحیح ده؟ لوډینګ کالکولیشن ده. یعنې لوډونه باید په دوی باندې محاسبه کړو. لومړی دغه لوډ چې راځي انجینر صاحبانو دا سلب ته راځي. صحیح ده که نه؟ فرست سټپ کې یعنی دغه ته موږ او تاسو کولی شو چې جنرال ممبرس آف سټرکچر هم ووایو. لومړی کې موږ او تاسو لوډ شی راځي دا سلب ته راځي. سلب یعنی په سلب باندې لوډ لویږي، سلب یې بیا چی کوي دوم سټپ کې دا یې بیم ته انتقالوي. بیم ته انتقالوي. بیم یې بیا څه ته انتقالوي؟ دا کالم ته پایې ته انتقالوي. پایې به چېرته وړي؟ فاونډیشن ته. فاونډیشن یعنې موږ او تاسو به دغه د لوډینګ ترتیب چې په یو سټرکچر باندې راځي دا باید معلوم اوسي. یعنې هر کله چې موږ او تاسو یو سټرکچر ځان سره ولرو، به طور مثال زه تاسو ته دغلته یو مثلا دا یو بیم ده، دا داسې یو دوه کالمو باندې ولاړ ده. خبر به سره صفا کوو انجینر صاحبانو چې هر شی باندې سره ورسیږو. مثلا دا یو ایزولیټډ فوټینګ ده، سمه ده، او دا تاسو چې ده ګراوند ده. دلته هم دقسې یو دغسې. اوس موږ او تاسو اول چې کله لوډ راځي دا به چېرته راځي؟ دا به زموږ او تاسو سلب ته راځي. صحیح ده؟ یعنې فرست سټپ کې چې موږ او تاسو لوډ راځي لویږي په دې سلب به لویږي که نه. دا زموږ او تاسو شی ده سلب ده. لوډ سلب ته راځي. سلب بیا همدغه لوډ انتقالوي چېرته؟ بیم ته انتقالوي. دا زموږ او تاسو شی ده بیم ده. په بیم به داسې لوډ راځي ډسټریبیوټ کېږي به بیم ته. بیم د همدغه لوډ راخلي د پوینټډ لوډ په شکل یې پایو ته انتقالوي. دلته موږ او تاسو ویلیم دی بیم هغه ممبر ده چې عمودي قوې برداشت کوي او ډیفلیکشن کې کار ورکوي. بیا راځو کالم ته. کالم هغه ممبر ده چې اګزایل لوډینګ راخلي فاونډیشن ته انتقالوي. نو موږ او تاسو خبره واضح شوه. دلته دا موږ او تاسو سره سلب سو پسې راواخله. دغه دوم زموږ او تاسو سره چې ده دا زموږ او تاسو بیم ده. دا دواړه چې دي کالم. زموږ او تاسو لوډ شی کوي دا تهداب ته انتقالوي.
دا دواړه بیا څه دي زموږ او تاسو فاونډیشن ده. نو زموږ او تاسو د لوډینګ ترتیب دقسې باندې جریان لري، یعنې سلب نه راځي بیم ته، بیم نه راځي کالم ته، کالم نه راځي فاونډیشن نه، فاونډیشن بیا څه کوي بیس اساس ته انتقالوي. په دې باندې انشاءالله تاسو ورسېدئ. نو همدې په خاطر باندې ما څه ډیزاین را شروع کړی ده. اول راځم سلب لوډینګ خو ما درته وویل په سمپل سپورټ او په ون وی او هر شی باندې ما سره کوم لوډینګ وکړو په ټولو ممبرو باندې لوډینګ همقسې محاسبه کېږي، همقسې فکتور کېږي او همقسې یو مجموعي فکتورد لوډ ورڅخه راوباسل کېږي. نو موږ او تاسو اوس خبره په څه شی کې ده سلب کې ده. سلب په دوه ډوله ده انجینر صاحبانو، سمه ده. ون وی سلب ده او دوم څه ده ټو وی سلب ده. دغه دوه ډوله سلبونه دي چې موږ ون وی سلب اوس راخیسته ده، هغه ورځ لوډینګ وکړو، نن ورځ انشاءالله تعالی شی کوو ډیزاین کوو. ډیزاین نه مقصد څه ده چې ابعاد به پیدا کوو او پسې راواخله سټیل به پکې کالکولیشن کوو، دا دواړه به پکې مخکې وو. نو سلب کې لګیا وو، سلب کې لوډینګ خلاص شوی ده، نن ورځې سټیل کالکولیشن کوو. زه په یو اگزامپل کې تاسو ته واضح کوم، بیا تاسو کولی شئ دا اگزامپل یعنې دغه مثال یا دا پرابلم په ټولو سټرکچرونو کې ځان سره مخکې اوسئ. ښه انجینر صاحبانو فرست اگزامپل د انجینر صاحبانو زه راځم دا ډیزاین ون وی سلب مشخصات لاندې ورکوم. یو داسې ون وی سلب ده چې په دې باندې لوډینګ چې ده لایف لوډ دا 3 کیلو نیوټن ده پر متر باندې. ډیډ لوډ چې ده انجینر صاحبانو دا اونلی سیلف ویټ ده، درته تشریح کوم. دا دریم انجینر صاحبانو موږ سره باید د کنکریټو شی مارک معلوم اوسي، اف سی بار 25 امپی. څلورم چې ته کوم سټیل په دې سټرکچر کې محاسبه کوې د دې باید تا ته شی معلوم اوسي مارک ګریډ، هغه شی ده اف واي مساوي کېږي زداني سمه 400 ام پی ای. دغه مشخصاتو سره موږ ته یو بیم راکړل شوی ده چې بیم زه تاسو دغلته رسمومه. دغه یو بیم ده، هغه البته ون وی سلب ده انجینر صاحبانو وبښئ ډېر ده. دلته یو کالم داسې راغلی، دې وایه چې ده فیس ټو فیس آف کالم 4 متره ده. دغسې یو ون وی سلب موږ او تاسو ته راکړل شوی ده. دا سلب چې دا ون وی سلب ده مثلا 10 متره دی اوسي. په 10 مترو کې موږ او تاسو یو سټرپ راخلو، یعنې د دې څومره یو سټرپ څخه مقصد څه ده مثلا 1 متر ترې راخلو. 1 متر ډیزاین یې کوو، نو همغه 1 متر ډیزاین کې چې کوم مین بارس یعنې عمومي سیخان لاسته راوړل شي، کولی شي سر ته سر یې کش کړي، چې ټمپریچر بارس چې دي کوم سیخان هغه چې لاسته راوړل شي کولی شي هغه هم سر ته سره په عرض باندې کش کړئ. ښه سلوشن ته راځو انجینر صاحبانو. دغلته موږ تاسو زه سلوشن لیکم. سلوشن کې په فرست سټیپ کې انجینر صاحبانو 1 متر خو د دې سټرپ موږ او تاسو ته راکړل شوی ده چې د دې بي ډبلیو څومره ده بي ډبلیو ده
1000 ملي متره یعنی 1000 ملي متره 1000 دا راکړل شوی ده موږ ته. نو زه راځم په اول سټپ کې انجینر صاحبانو موږ او تاسو باید د خپله د دې ممبر ډیډ لوډ لاسته راوړو، یعنې خپله د ذاتي وزن له سره څومره ډیډ لوډ لري. سمه ده انشاءالله انجینر صاحبانو. په تېر لیکچر کې دا ما ویلي وو څرنګه کولی شو سیلف ویټ لاسته راوړو. دلته زه راځم راسن سیلف ویټ لاسته راوړم. سیلف ویټ یو مسله زه بل هم باید واضح کړم چې د دې کنکریټو حجمي وزن چې دا په یونټ ویټ کې هغه دا 50 کیلو نیوټن پر متر مکعب ده. سمه ده انشاءالله. ښه دغه کې انجینر صاحبانو ګیچ نه سئ سټیل مارک مې درته ښودلی، د کنکریټو مارک مې ښودلی چې څو امپیه ده. یونټ ویټ خپله د موادو وزن ده. صحیح ده انشاءالله. راځو سلوشن ته. فرست سټپ کې زه ډبلیو یو ورته وایم ذاتي وزن له سره. د دې بیم مقطع چې ده موږ ته نه ده معلومه، خو چې نه ده معلومه موږ باید اول داسې کار وکړو چې د دې بیم د دې سلب تکنس پیدا کړو. تکنس څرنګه پیدا کوو؟ ما تاسو ته هغه ورځ ویلي وو چې تاسو باید د ای سی آی کوډ چپټر نمبر دا ستاسو ته واضح کوم. نه 521 دغه چپټر ته ستاسو لاړ شئ، دغه موقعیت دغه ورقې ته لاړ شئ. دې کې تاسو ته یو ټیبل درکړل شوی ده، په هغه کې ښودل شوي دي چې مینیمم ډپټ فار ون وی سلب او سمپلی سپورټډ دې لپاره ښودلې ده. که چېرته ستاسو یو سمپل هغه سلب واوسي چې دا ون وی وي او فقط یو وایه یې داسې واوسي، یعنې دا وایه همدغه یو وایه ده، د دې کولی څرنګه کولی شي لاسته راوړې مینیمم ډپټ. که چېرته دا دلته آف وي او دې خواته کنټینیوس وي څرنګه کولی شي د دې مینیمم تکنس لاسته راوړي. که چېرته دا دې خواته هم کنټینیوس یعنې نورې وایې ولري مسلسل دې هم نورې وایې ولري کولی شي ته یې لاسته راوړي. که چېرې کنټینیور هم اوسي کولی شي لاسته راوړي. خو دلته زموږ او تاسو سره چې دا اونلی ون سپن ده. صحیح ده. دغه یو وایه چې ده دا یو وایه. نو د دې څرنګه لاسته کولی شو دې اچ مساوي کېږي 4000 تقسیم دی شل. دا تقسیم دی شل کې تقریبا 200 ملي متر راځي. 200 ملي متر چې شو موږ او تاسو سره د دې سلب مینیمم تکنس والا. نو موږ همدغه 200 ملي متر نیسو. راځو دلته دې نه بعد چې کوو وزن پیدا کوو. اوس ځکه وزن پیدا کولی شو چې موږ ته د دغه سلب په دې 1 متر کې ابعاد معلوم شول. ډبلیو مساوي کېږي حجمي وزن څو ده 25 کیلو نیوټن. په څومره کې ده؟ په 1 متر کې ده. دلته واحد متر ده نو هغه زه راسن 1 متر نیسم. او ډپټ څومره ده؟ 0.2. دا ټول چې محاسبه کوي تاسو څو راځي؟ دلته ما تیار محاسبه کړی انجینر صاحبانو. دا انجینر صاحبانو راځي 15 کیلو نیوټن پر متر. نو دا زموږ د سټرکچر چې سو 15 کیلو نیوټن پر متر باندې د دې ذاتي وزن ده، یعنې چې په 1 متر کې د دې هغه څه ده بیم، دا بیم 4 متره ده. د دغه 1 متر اندازه یې چې په دومره یو سټرپ کې وښیه داسې، یعنې په دغه 1 متر کې د دې دا څه شی ده د خپل وزن یې 15 کیلو نیوټن ده په هر متر کې د دې سلب ون وی سلب. ښه دا خو مو پیدا کړ. زه د دې خواته پاکوم تر څو موږ خپله ترتیب مخکې یوسو. دا ځای پاکوم انجینر صاحبانو.
نو انجینر صاحبانو موږ او تاسو سره ډیډ لوډ هم پیدا سو لایف لوډ هم پیدا سو موږ او تاسو راځي شي کو فیکټوریټ لوډ ته راځو فیکټوریټ لوډ څخه مقصد دا ده چې موږ او تاسو د خپل لوډ فیکټور کوو د سیفټي په اساس دا دا نو ACE 7 کو هغه کې انجینر صاحبانو کوډ کې تاسو کولای شئ چې دغه کمبینیشن پیدا کړئ نو کمبینیشن او بیل یو چپټر ده په کې تاسو کولای شئ دا کمبینیشن د لوډ لپاره پیدا کړئ د مجموعي لوډ لپاره 1.2 ډیډ لوډ مثبت 1.6 لایف لوډ دې څخه مقصد څه ده 1.2 ډیډ لوډ یعنی تاسو دا ډیډ لوډ خپل مونیسئ خو 0% اضافه ونیسئ دا دوه مقصد 0% لایف لوډ خپل مونیسئ چې کوم لایف لوډ تاسو ته راغلی په سټرکچر کوډ درکړی ده لیکن 0% اضافه مونیسئ راځو موږ او تاسو چې کوو 1.2 ډیډ لوډ زموږ او تاسو څومره ده 5 کیلو نیوټن جمع 1.6 لایف لوډ څومره ده زموږ دا تیار لږ شوی ده 3 کیلو نیوټن ښه دا تاسو محاسبه کې څومره راځي انجینر صاحبانو زه به د دې محاسبه وګورم څومره شوی ده ښه 3 کیلو نیوټن دا انجینر صاحبانو زموږ او تاسو سره راځي 10.8 کیلو نیوټن پر متر یعنی موږ او تاسو سره مجموعي څومره وزن سیته په دې ون وی سلب باندې راځي د دې لایف لوډ 3 کیلو نیوټن لا سره او د خپل ذاتي وزن لا سره په یو متر کې دا 10 کیلو نیوټن پر متر سره ده همدې 10 کیلو نیوټن پر متر باندې موږ او تاسو شي کوو دې ته اوس مومنت محاسبه کوو انجینر صاحبانو موږ او تاسو دوه ډوله مومنت لرو یو نامینل مومنت ده یو سیده کنفیکټوریټ لوډ مومنت ده مقصد څه ده نامینل مومنت یعنی د خپل مقطع دغه مومنت چې څومره دا زغملی شي او فیکټوریټ مومنت هغه ده چې اپکمینګ یعنی په دې سټرکچر باندې چې پورته کوم لوډونه راځي د هغه اساس نه منځته راځي فورمولې په دې ډول سره فی ام ان بزرګو مساوي لویو مساوي امیو څخه باید سي فی ام ان ما تاسو ته وویلي چې دا نامینل مومنت ده د خپله د مقطع مومنت چې څومره زغملی شي ده امیو څه ده دا افکمینګ لوډینګ فیکټوریټ لوډ مومنت ده په دې سټرکچر باندې چې راځي ولې فی ام ان لوی له امیو څخه ښودلی ځکه چې داخلي مومنت د مقطع چې څومره زغملی شي دا باید دایما لوی اوسي کوم چې پورته نه په دې باندې راځي مثلا که چېرته دغه یو بیم ده د دې داخلي مومنت 10 کیلو نیوټن اوسي کیلو نیوټن ضرب متر ولې پورته دغه پورته لوډ چې پروت ده د دې دا اوسي 20 کیلو نیوټن ضرب متر خو دا 20 کیلو نیوټن چې د 10 کیلو نیوټن سره مخامخ سي دا خو 10 کیلو نیوټن برداشت کولی شي هغه 20 کیلو نیوټن ده معلومه ده چې دا به فیل کېږي ماتېږي به یعنې لوډ به زیات وي ته به بیا سیخ ورته محاسبه کوې مکتب به ورته لویې کار څه کم تدابیر دا به بیا ورته نیسي ورسېدی نو فی ام ان د همدې له خاطره ده فی ریډیوسینګ فیکټور ده د سیفټي په خاطر باندې په ټینشن کنټرول کې موږ او تاسو 0.9 لرو او په یا دلته زه لیکمه فی ریډیوسینګ فیکټور د ټینشن کنټرول لپاره زه انجینر صاحبانو ټینشن کنټرول 0.9 ده د کمپریشن کنټرول ته 0.15 ده موږ او تاسو دایما 0.9 نیسو ځکه لوډ ټول سیخ ته برداشت کوو یعنې سیخ ته باید